کتونکو الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق باندې الحمدلله هغه بې وسه بې کسه بې څوکه خلکو سره څه نه څه تعاون کوي. خو د وړو په شکل کې وي خو د غوړو په شکل کې وي. د لوی اختر مخه ده ګراني انتخا ته رسېدلې ده. د حکمرانانو په دې خلکو باندې را سخته کړې ده. خو دا نظام الله پاک چلی خو د دوی په وس وه نو په دې غریبانانو په دوی به دوبم بندې کړی و، د هوا به یې پې بنده کړې وه. خو ډېره ګرانه ده. خو دا دنیا د چا د مخ آباده ده. داسې خلک شته چې هغوی د خلکو سره کومک کول غواړي. خو دې وخت کې الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن اپنی مدد آپ د خلکو سره کومک او مرسته کوي. دا ابې دا مور ډېر د پخوانه موږ له راځي 3 لوریانې یو پکې وفات شوه. د هغې تعلیمونه څو کاله د دې د کور کرایه خو هغه خلکه چې ډېر فخر کوي چې په الف خان شیرپو باندې پیسې بندې کړي ډېر فخر کوي په فخر سره وایي هغه پیسې هغه پردی پیسې دي ډېر ګران کار دی. دغه زغمل دا هم ډېر ګران کار دی. زه دغه څیزونو ته خوشحالېږم نه. خپل ژوند الحمدلله د کلو کتاب په شانتې والله پاک را باندې ډېر رحم کړی دی چې دا کار زمان اخلي. چا به چاله ګیلاس کې اوبه هم نی ورکړی به هم خبرې کوي. خیران به شي چې دې خبرو ته ساجت دی. خو ډېر خلک په دې فخر کوي چې په الف خان شیرپو باندې نه بند کړي، په داسې تورسرو باندې هم دار څه بند کړي، په ما هم هېڅ نه بند کړي. د رزق وعده الله پاک کړي، د عزت او ذلت هم د الله لاس کړي. دغه خلک به وختن په وختن خدای پاک ذلیله کوي او د ضلالت هغه نښې نښانې زه وینم. خو کتونکو چې کله د الله سره تجارت کوي نو داسې غریبانانو خلکو سره مدد وکړي او د الله د رضا دپاره وکړي او بله د الله کیمره لګېدلې د الله پاک هر څه ویني. او زه همیشه هم چې معاملات هم د الله سره ټیکولي د انسانانو سره نه چې ډېر ښه ډېر او ډېر زبردست دا مې نه دي په کار. ډېره تجربه مې د ژوند شوه. خو دا ټول خلک هم ډېر ښه ډېر له ووایي که نه نو د یو ټیم ډوډۍ نه شي درکولی. نو ښه دا چې یو ټیم ډوډۍ ځان له پالاله پیدا کړي او د آخرت غم وکړي. مورې څه وی په دې مقام الله دې سره ډېر خو کې زموږ دا 4 کال دی. موږ له ته هغه د کور کرۍ هم راکوي، بچو له مې اسکول جامې کپړې اوړه چې څه زنګ لګي پیزار او اختر او دا دیني هر څه دا موږ ته را رسېږي. بچې زموږ دا 4-5 کاله شي یوه لور مې وفات شوې ده، 2 طالبانې دي او موږ به ورته دعا کوو زویه زموږ هېڅ هم نشته، ګراني ده زموږ د لږو توندو نه علاوه هېڅ هم نشته. زموږ بېوسه یو، زموږ د سم بس نه کېږي. که موږ سره امداد کولی شي الله په رضا خشته مبارک روزي دي. موږ ډېر غریبانان بېوسه بېدسته موږ سره امداد وکړي. موږ دغه بېوسه یو زویه دله راځو بس الله دې کامیاب کړي ستاسو سره. خدای دې والا ډېر ژوند او عزت ورکړي. په ځمکه زموږ زویه ګرمي ده، ډېره ګرمي ده. یو د خپلو بچو نه پکې راغشتې نو هغې موږ له راکړې د خپلو بچو ته مې لګولي. خو ځمکه ډېره زیاته توده ده زویه، ګرمي ده، خېټې سره هم نه کېږي. بچي مې دي ځوان هم شته نه، یو بېوسه بېدسته کله یو له کار وکړه کله بل له کار وکړه کله یو له خو نه کېږي زویه، ګراني ده ډېره زیاته. او بس الله دې د سره ډېر زیات خو کې او د دې وزونه د الله پاک درکړي. بچې موږ سره د الله لپاره امداد کوئ. بچې ډېره کتونکو 4مه ویډیو د زه د مور د کټونو ذکر کومه. داسې خلک وي اوړه راله اغوستی شي، داسې خلک وي غوړي راله اغوستی شي، داسې خلک وي چیني راله اغوستی شي. دغه مه راکوئ. خو دا غریبانان راځي چې دوی له داسې ورکم په کیمره باندې داسې ورکم چې مورې دا غوړي واله او مورې دا اوړه واله دې ته د کټونو بچې چې به په بازار کې سر شو نو موږ به موږ له څوک څه نه راکړي نانبۍ له به لاړو. اوس په 100 روپۍ په 30 روپۍ چې چاله لاړ شو یا روپۍ راکړي یا 2 راکړي په هغې څه نه کېږي. لږو توندو نه مړه شو. اوس لاله هغه نانبیان هم نه راکوي، ترکاري لاله راکړي چې کور ته یې راوړو نات راوایي. زوی هېڅ وس هم نه کېږي، ډېر بېوسه بېدس دی. نانبیان هم ډوډۍ نه راکوي، ډېر غریبانان وي. څوک ماشومان مې دي او غیالمانې دي او ګرمۍ د شاګان هم داسې دي چې ستي پتي شوې او په ځمکه سملي وسوځېدو. بچې ستی پتی شو بچی سم ده بغیر د الله نه موږ سره امداد وکړي. کتونکو دې 4 پیرې ویډیو کړله چې ماله کټونه نو کټونو ضرورت هم دی ورته. یو سړی ماله غوړه راکړي، ماله چیني والي، ماله څه واخلي. الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن یو رجسټر اداره ده، غواړي
چې د غریبو بېوسه بېکسه بېڅوکه خلکو امداد بغیر څه لالچه وکړي. دا کار موږ نه الله پاک اخلي. زموږ چې څه وس کې وي انشاءالله ها سلسله روانه ده، خو تاسو سره څه کومک وکړو ډېر خلک به راشي. ضرور سره تعاون وکړئ، ډېره مننه، خوشحاله شئ.